یو غلطای کې پراته یو تیاره کې پراته چې جوړ ایمان تیرول دغه ته وایي چې سړی مړ شي جنازه وشي او درې څلور زیارت ورپسې صاحب اورېجې مرېجې وخوټ کوي راوخوټ کوي او دا طالبان راولي او سپارې ورپسې وي دا طالبان دومره کمقل دي چې دا سپاره ستا په کور کې پاتانې ووایي نو هغه په تا مړي پسې بچ یعنی دنیا کې دا بېوقوف ترته مذهبي طالبان ښکاري ما پوه کړي دي چې سړي سړي ته ګورئ که نیک سړی خو سپاره ورپسې بخئ او کپلی تو روټایم تی وخورئ پیسې م تی والي چې سپاره ونه بخئ بیړم غر ککا تاسو دا الټه به دا قرآن په تا لعنت یعنی پاتانې دې خوا وګورئ ستاسو دې کلي کې مالدار ورته مونږ هلته وایو دلته څه ورته وایي ملک یا منبر دا موجوده منبران چې دي کونسلران دا تانې خو پرېږده په 50 روپۍ به م تانې ته داسې په روب بوځي کونسلر صاحب راشه تاریخ مې دی وبه وایه ورته خبره کوئ نه ټول وایي که ویلی شئ تاسو د علاقې کونسلر دومره خراب للو پنجوي نو بیا خو ټیک ده کورشی کونسلر صاحب السلام علیکم خیر جی نور خیر واس خیر خو یاره جی آغا تاریخ لگو خواه لانی ٹیم بگور تور ده تسی کوئی ورطا کنا تانے تا چی ورشی تانے دار تا فائل دی نئی تلیل عدالت تا نتسنگ ورطا که خان السلام علیکم وعلیکم خیر خدا وی جی ازما کیس تے فائل عدالت تا ندیتا لے لار بشی جی لکا درشی زرکنا منستانو کرانی چی درشی دسی وی کنو یو کیس تے تاندار در تداوی کونسلر در تداوی کروڑونه کیسونه دی په سر دی او خدای لتله او مال جمعات لرالی چې مولا راشه کنه خدای پاک ته وایي چې مړی راتلی دي ما ته وایي کروڑونه کیسونه دی په سر وړي اربونه او پدمونه کیسونه دنیا دې ټوله لړلې ده ستا د فایلونو او د رجسټرونو نه او تماته چې راشه دا تانې والا خدای پاک ته ورشه ورته چې دا سړی پرېږده بشي او بدبخت قومه چا درته دا پوکی په غوږ کې کړی دی چې څه دې خوښه د هغه کوه مرګ نه وروسته به دې زه وبخم دا درته چا ویلي دي دا خو هغه چا نه تپوس وکئ چې کوم خلق تلي دي لاندې یو بزرګ د بل بزرګ په قبر تېرېده ورته وصال دی اب بزرگ ورته لاندې نه ووایي چې پاس نه څه د حال پوښتنې کوي چې لاندې راشې نو پته به درته ولګي پاس نه څه پوښتنې کوي لاندې پته لاندې خلقو ته ده چې د لاندې څومره زور دی نو زما عزیزانو په دې دوکه کې ګوره چې پرې نه وځئ چې زه به د جنازه وکړم ته به خلاص شې زه به درپسې سپاره ووایم ته به خلاص والله چا چې د خلاصۍ اسباب ځان له په ژوند په خپله جوړ کړي نو د مرګ نه وروستو دې زه والله که خلاص کما